أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. دا سورة نساء آیت نمبر 31 پارا نمبر 5 رکو نمبر 4 فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. دے آیات کریمه کی خوشخبری دا او روستو دا تخویفنا او دا بشارت دا فرد و خبر ذکر کئی. اول دا چې تاسو ته وځو تکبیر تسیئاتو کوم وړ ګناهونه به درته معاف کوم. اول به درته وړ ګناهونه معاف کوم، دویم تاسو به په جنت کې داخل کوم. وندخلکم مدخلا کریم. دا دوه خبرې ذکر کوي د فرد بشارت خوشخبری. ان تجتنبوا کچره تاسو ځان ساتئ او ډډه کوئ کبائر دها غټو ګناهونو نه ما ها ګناهونه تنهونه چې منع کړل شوي تاسو عنه د ګناهونو نه. ان تجتنبوا کچره تاسو ځان ساتئ او تاسو ډډه کوئ کبائر د غټو ګناهونو ما ها ګناهونه تنهونه چې تاسو ته منع کړی شوي عنه د ګناهونو نه. کبائر ما تنهون عنه هغه ګناهونه چې تاسو ته نه څه شوي منع شوي. کبائر کوم ګناهونه دي؟ نه دې کې علماء اختلاف دی. امام بخاری امام ترمذی رحمت الله علیه نقل کړي دي. دا عبداللہ ابن عمر نه روایت دی، مرفوع روایت دی. رسول الله فرمایي صلی الله علیه و سلم چې کبائر ګناهونه چې دي هغه د مور پلار نافرماني ده او قتل د نفس دی او یمین غموس دی. فقط سره قسم خوړل. بعض علما وایي او بل روایت کې راځي چې اکبر کبائر سے دی الله سره شرک د مور پلار نافرماني ده او دروغ ویل دي. دا وایي کبائر ګناهونه دي. بهر حال مختلف روایت دی پدې کې چې کبائر کوم ګناهونه دي. زنا، قتل د نفس، یو انسان مسلمان لره وجل، زنا کول، دغه شان په درو قسم خوړل، د مور پلار نافرماني کول، دا ټول په کبائر ګناهونو کې راځي، غټو ګناهونو کې. یو کبائر ګناهونه دا بغیر توبې نه معاف کیږي. بغیر د توبې نه دا نه معاف کیږي کبائر ګناهونه. او صغائر چې دي هغه الله کریم معاف کوي په توبې سره. په توبې سره صغائر ګناهونه معاف کیږي. او چې کوم کبائر ګناهونه دي هغې کې توبه هم شرط ده او ورسره چې دی نو چې د کومې ګناه انسان ارتکاب کړی د هغې معافي غواړي. نه هله به انسان ته الله کریم دا ګناهونه معاف کوي. او دا ډېره غټه خبره ده، خطرناکه خبره ده. ابو هريره فرمایي رضی الله تعالی عنہ وایي کبیره ګناهونه دا اوه ګناهونه دي. یو مسلمان لره وجل دی، شرک دی الله سره شریک جوړول، جادو کول او سود خوړل، سود کول، د یتیم مال اغستل او د میدان جهاد نه منډاول او پاک دامونو زنانو ته کنځلې کول، په هغې باندې تهمتونه لګول، دا وایي کبایرو کې راځي. دا بخاري مسلم دا روایت نقل کړی دی. بهر حال کبائر گناہونا چی دی
دې کې د علماء مختلف اقوال دي او حدیثو کې مختلف خبره دی باره کې راغلي دي. نو ګناهونه چې کوم ګناهونه کبیره دي په توبې سره معاف کېږي او که الله تعالی وغواړي همداسې معاف کوي. او به هر حال د دې نه ځان ساتل دي لازمي. نبی آیات کریمه کې فرمایي ان تجتنبوا که چېرې تاسو ځان ساتئ او ډډه کوئ کبائر دا غټو ګناهونو ماها ګناهونه تنهونه چې تاسو منع کړي شوي یې عنه دا ګناهونو نه نو نکفر لرې به کړو مونږ معاف به کړو مونږ عنکم تاسو سیئاتکم واړه ګناهونه ستاسو واړه ورته په خپله باندې مونږ معاف کړو. څونه ښایسته خبره ده. که تا ځان د غټو ګناهونو وساته نو واړه درته معاف کړو. څونه ښایسته چانس دی. الله دې مونږ باندې خپل رحم وکړي. او دویم وندخلکم مدخلا کریما وندخلکم داخل بکو مونږ تاسو لره مدخلا کریما غزه عزتمن تا زیاده داخلو عزتمن تا مدخلا کریما زیاده داخلو عزتمن تا چا څه شی جنت دی. زه تاسو جنت ته داخل کوم چې کوم انسان ځان د ګناهونو نه ساتي. موږ څه وایو؟ موږ وایو مړه وایه ډز ورکوه ویل ته بیا ګورو وایي بیا پلوي راور باندې وایي ګورو داسې وایي که نه؟ ته پوهېږې نه که وایي مړه ډز ورکوه وایي بیا پلوي راور باندې حساب کېته هلکه ګناه مه کوه مړه وایي دا پکې چاره وشي ګناه مه کوه ګناه مه کوه دا وړې خبرې دي. غټه ګناه کومه ګناه ده؟ اکبر الکبایر هغه ګناه چې انسان یې ته ګناه نه وایي. هر هغه ګناه چې انسان ته ګناه نه وایي هغه غټه ګناه ده. صحیح دی. هلکه پردې ګنې مه راوته وایي دا خو حلال دي نه حرام ته سوي وي حلال جایز او ګناه ورته ونه وي دا غټه ګناه ده. او انسان غټه ګناه کوي پکې مبتلا دی خو ګناه ورته وایي پیمانتیا پې ښکاره کوي خو بس نفس شیطان ورسره نه پرېږدي څه ته ګناهګار دی لیکن ګناه ته خو ګناه وایي که او مونږ واړه ګناهونه کوو هغې ته مونږ ګناه نه وایو نه غټه ګناه دقه ګناه چې انسان ته ګناه نه وایي. غټه ګناه کومه ګناه ده؟ غټه ګناه هر هغه ګناه چې انسان یې کوي او ګناه ورته نه وایي دا غټه ګناه ده. سټسفاید زه ډېره ښه ده. نو ګوره وایي تاسو ځان ساتئ ان تجتنبوا کبائر ما تنهون ان تجتنبوا چې تاسو ځان ساتئ ډډه کوئ کبائر د هغه غټو ګناهونو نه ما هغه ګناهونه تنهون چې منع کړی شوي تاسو عنه خدای ګناهونو نه نکفر لرې به کړو مونږ عنکم ستاسو نه سیئاتکم بدې ستاسو واړه ګناهونه ستاسو صغائرکم په اتفاق سره سیئات نه مراد واړه ګناهونه دي. که تاسو ځان د هغې نه ساتئ واړه به درته معاف کړو واړه به درته معاف کړو. په اتفاق سره دې نه مراد کوم ګناهونه دي؟ د سیئات نه واړه ګناهونه مراد دي. او یاد نه مراد مغفرت ته معاف کول دي. نو کفر معاف کوم تاسو ته سیئاتکم واړه ګناهونه ستاسو. اهل سنت والجماعت وایي د دې نه مراد په اتفاق سره کوم ګناهونه دي؟ واړه ګناهونه دي. دا ورته معقوم په خپله باندې او چې کوم ګناهونه ګناه کبیره یعنې کبایر ګناهونه دي نو هغه باید توبې نه معاف کېږي او پای کې به هغه انسان نه معافي غواړي چې چا د کومې ګناه کار ارتکاب کړی دی پای کې به خامخا ته پیش کېږي نه هله به ته بچ کېږي هله به ته بچ کېږي. بله خبره ده چې آیا مخلد مرتکب د کبیرې مخلد په نار دی که نه دی؟ هغه انسان چې غټه ګناه وکړه دی به همیشه لپاره په جهنم کې وي. نو معتزله وایي و چې کوم انسان د غټې ګناه ارتکاب وکړو مرتکب د کبیرو شوی دا مخلد په نار دی دی به همیشه لپاره په څه کې په جهنم کې. دا څوک وایي؟ معتزله. اهل سنت والجماعت وایي نه جهنم کې به الله پاکوي څه وخته پورې به وي او هغې نه به الله وروسته بیا روباسي او جنت ته به داخل کړي. صحیح ده؟ جنت ته به داخل کړي اول به هغه پاک کړي نو ځان موږ ورته نه لرې کړي. نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم داخل بکم موږ تاسو لره مدخلا کریما زیاده داخل دوی عزتمند ته چې جنت دی. مراد نه څه دی؟
دومره عزتمن ځای جنت دی، قالونونه پکې دي، غالشي پکې دي، جنتونه دي، میوې دي، مزې دي، چرچې دي، خوندونه دي. ما لا عین رأت ولا اذن سمعت، غوږونه اورېدلي نه دي، سترګو لیدلي نه، پړه کې راغلي نه دي. داسې جنتونه دي، میوې دي، زندګي ده ښایسته مزېداره ګلانې جنت ته خوښ دی. نو مرګ یې خوښ دی؟ نه، مرګ یې خوښ نه دی او جنت یې خوښ دی. مرګ یې خوښ نه دی او جنت یې خوښ دی. دا چا ویلي دي؟ نه، الله کریم ورته عزتمن ځای ویلی دی. کوم ځای؟ جنت. او جهنم بې عزته ځای دی، د بې عزتو خلکو دپاره بې عزته ځای، عزتمندو دپاره د عزت ځای. بس دی که ویم؟ بس دی. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. یا الله زموږ راضي شي، یا الله کړي ګناهونه معاف کړي. څومره مشران کشران دي، الله دې رجونه کې مال حال کې برکتونه واچي. موږ سره څومره اورېدونکي دلته یا بهر زموږ د اواز څومره چې موري مسلمانان وروڼه الله غي نه راضي شي، د هغې مشکلات پریشانۍ ختمې کړي، دواړه جهان هسته کړي، ژوند کړه الله مال کړه برکتونه واچي. څومره مسافر زموږ د اواز اوري مسلمانان دي، بهر ملکونو کې دي، مسافرونه دي، نوجوانان مشران کشران، الله غي نه راضي شي، الله غي له مال حال کې برکتونه واچي، زندگی دراز فراخه کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین.